سهار تولنیز او فرهنگی خبرونه هر سهار و بجی او دیرش دقیقی دولی سیختان تالا پس پیسیل نامو در شرق پلیزون درنو لیدون کو سلامون آنه که هیل مومنه سهار مو پخیر پا دی هیلت چه در خوشحالو ندک سهار مو پایل کردی وی دوستان و سهار مو دالا تالا پا عبادات پایل کردی وی هیل من دیم چه در هر ناروغی چخ پا آمان که اوسیگی دوستانو انشالله هوا هم مخ پخه که دو دیل خیره رب دو که چه طول پا آمان که اوسیگی رب دی طول و ساتی لمنگ سر و در ناروغی درد هر سنا لری و اوسیگی بیا هم در انسار خبرونو کوربستا سرور فهم حکیمی سر دخپل گرانه همکاری دو عزیزی تخنیکی همکاران می عبدالستارم در دستم علکوز سید مختار سادات سازدران حضور تازر شوی بیاوینه وی موضوع سر دوستانو حسو که چی کل سهر دخوب نو پاسه گی نو المونز نورست سناس ورزش کوی او زن راحت ساته چون پدک سهر که چی سو پاسه گی او لگیا خبیان احساسو کیا هم ناراحتی احساسو کنو دا بیده ورز ترپای پورم نقص ناراحتی وی طول کارون تری پاتی کی همکارمی بوی چی مات سنگ نوبت مراکی سار بخیر دو جانه مالا سلام سار بخیر وی سلامونا وقت مو بخیر هیده داشی وقت جورو سای داشو هم یو خواه سار پایل کردی وسی قدر منو کتون کو درن سار پرامونا دا و پدک پرامونا کیمل با همشتون لری موضوع همشتا نو در پای راست پاکشی از چه دنیم روزی موضوع است ده نو داور است که میشه وای پسرب زب دغوم رو هم سی آواخشی وی کوشش کنی اون نلکس وارسش کنی دکل رخ سهات لپاره لوبوس خری را استفاده کنی با خاص تو گاغ ماین دچی امیدواره وی اگوی تو کوشش کنی لوبوس خری استفاده او کی نام خوشحاله وساتی او در چرتی کینه نی درشی داروی ماشوم لپارم خنده نو خدا تا چه طول بکل کی زن خوشحال و ساته دخول خوشحالی کول لپارا یا سو قدم و وقتای بیرون هوانا لذت و اخلای بیشکا نو دخبران تر پای کن مالیت پاتشه بیشکا خ خبر تا دیشاره اکلا باید همیشه کشو کچ زن راحت تا خوشحال و ساتو اللہ زن سارا سارا باید خپل ملگری دوستان گواندیان دوی سارا دسی او رویا یا دسی او حرکت اختیار کچه هم مونک راحت توسیگ و هم آبوی راحت توسیگی دوستانو خبرانه که موضوع لرو دا چه تاسو خب ویگی چه زمون گران حوات در دیر و بوتو خبر خامن ده چه مختلف دواغان تی جوڑیگی مختلف مرزونو دو پارا نون مو هم پا امدغ موضوع باز ده چه یونانی دواغان ده کم بوتو جوڑیگی کم بوتو دیر پا گران حوات که پیدا کیگی راست خبرانه که ملمه همشتا حکیم مولای فضل الله صافی صاحب را سره ده حکیم صاحب ورکلی کو سلام بخیر مننه بخیر ورکړئ سلام حکیم صاحب خوشحاله یو چې تاسو له ځان سره لرو چون په دې وروستیو کې ډېری کسان معلومات مې لري چې په ګران هېواد کې څه رقم بوټي دي او کومو دواګانو دپاره دي لومړی به دا راشو دې ته چې یوناني بوټي یا هم دواګانې جانبي عوارض لري که نه لري بسم الله الرحمن الرحیم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء رواه البخاري. دشاف دو تلویزون قدرمندو کتونکو تا دزړه له تعالی نیک هلی او د نبی کریم صلى الله عليه وسلم تحفه وړاندې کوم چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. او دشاف محترم ادارې څخه مننه کوم چې هیوادوالو ته داسې خپرونی جوړوي او لطاسو صحا هم مننا چه مونگ لپدیخ پراونا کی بر خراکا کور موادانا کمسا ستاسو دسوال جواب چه یونانی بوٹی عوارض جانبی لری یا نلری یونانی بوٹی پاک سره سره جانبی عوارض نلری عوارض نلری او زمونگ پتی بی یونانی کی تخمیناً آتسلویخ بوٹی یا آتسلویخ اتسو اتسلوی اجزا استعمالی گی پا دی که تخمیناً اتسو بوٹی چکم دی دا بی ضرر دی دا اتسلوی چکم دی دا زهریلا بوری دی دا بغیر دا اصلانا او بغیر دا کشتکی دونا استعمالی دی نش دا مثال پا توگا دا منگو تا ازراقی وی و کچلا ورطا وی یو بوٹی دا پیدا کی گی دلتا میتیا تیلے ورطوائی در طول زہری لبوری دی بغیر اصلاح کے دونہ
دا سوب نشی استعمال دا با حاکم حاضر او ماهر حاکم با هغه کشتکی بیا به پدوینو کې چی کنی نو بیا مشکل پیدا کوي او کنی مشکل پیدا کوي او نور دا غبوتی چی دی اکثر بوتی چی کم دی دا عوارض جانبی نه لري دا غبوتی ټول په افغانستان کې دننه کوم چې په دواګانو یا په درملو کې تاسو استفاده کوي ټول د دې افغانستان د غرونو سخه دي کنه د نورو مملکو سخه دي یونانی بوټي راوړای نور هوادون لم راځي او د افغانستان خپلم بوټي لري زیات بوټي لري افغانستان لکه اوس په پنشیر او دی علاقه کې بهمن سفید بهمن سرخ دا پیدا کیږي دی خو زمونږ په ننګرهار کې چې کوم دي اوس ته خودس په نوم باندې یو بوټي د حکیمان استعمال دا پیدا کیږي او ګولی ګو زبان دا پیدا کیږي شقاقل په نوم باندې ده څوک ته نور عالم وي دا هم د دې کونړ غرونو نورستان غرونو کې پیدا کیږي خو زبدا سیوم چې د بد مرغ زمونږ افغانستان کې داسې منډي نشته چې دا بوټي خلک راوړي او دلته خرشي او بار نه تجاران راشي او هو دا ویسي یعنی دا د مرغ غرونو نه تاسو زه خپل ځان تروي داسې نه مونږ دغه پنسارین نه اخلو چې دا برته د زمونږ د هیوان نه بوټي زی مثلا لاهور ته التا اکبر منډی لوی عالمی منډی ده التا زی او غیز نبی حکیمان او پنسارین راوړي بیا مون کلو په شکل باندې یو کلو دو کلو بل د افغانستان بوتي په زیات قیمت اخلو یعنی خبره دا ده دوا جان چې دس یو څوک نشته چې بوتي راوخلی دلته او بازار یا مارکیټ ورته جوړ کی دوی واخلی خپل جوړ کی چې نور هوا دون باندې خرته کو بوتي خرچيږي نور هوا دون التا به جوړيږي دوی به برته اخلي بدبختی دلته ده دغه ما غوټی چې بیرته راغلو مونږه اخلو خو په زیات قیمت باندې اخلو مثلا لاهور لذي بیرته راځم دغه بهمن سفید اوس خو خلک کوی شوی دي ان شاء الله دلته راځم د پنسارین دلته علی خو داسې عام منډی نشته ده زیات تر اوسه انډیانا د وای نه راځي زمونږ بعضی شیان دي شاهین ډیر لري چینی لري او بعضی پاکستان هم خپل دوای دغه لري جوړی بوټی لري مهرباني دغه خلک د مایدې د تکلیفونو او بیلابیل تکلیفونو لپاره د یونانی دواګانو څخه استفاده کوي اما ډیری بیا شکایت دا کوي چې غړي تر خو په ځای دي چې مونږ لکه روغ شو شکایت دي کوي چې مایدا مونږ هم خرابېږي آیا کله چې په بوټو کې بس تغییر وسیو کسان نو دا اکثره داسې دي چې هغه یو حکیم دواینی جوړی کی او ماهر وي نو هغه کې ان شاء الله سر نو سوارز جانبی نه لري یو عام بازار کې ملاویږي بس په پنسارینو سره دوی سره یې نو هغه د وینې چې اخري نو هغه کې کېدای شي چې د معدې څه تکلیفونه رامنځته کړي یعنی که څوک یوناني دوام خوري باید د یو سیاله حاکم ماهر نه یو حاضر نه مستند حاکم نه به شکه کله چې موږ دوی چې فلانی ډاکټر صاحب ډیر تکړه ډاکټر دی د فلانی مرض د پاره ښه علاج کولی شي همدغه سي یو یوناني ډاکټر هم کولی شي چې هغه درس ویلې هغه په اصول باندې پوي هغه پوي شي راځي حکیم صاحب دا راته وایي چې لکه څنګه چې یوناني لکه څنګه چې دا مالجوي طب دی آیا یوناني هم دغه سکمانیستیو طب یا هم څه لري چې سړی ووایي او ترې فارغ ووسیږي او دا څه چې په افغانستان کې زمونږ پونتون یا انسټیټیوټ د طب یوناني د طب سنتي د پاره نشته او په نورو داسې هیوادونو کې ګاونډي هیوادونو کې چې لکه پاکستان شو او هند شو مثلا بنگلاديش پورې داسې دیو کې په نسټوتوم شته او باقاعده دوه کاله کورس کې او هغه سړی په هغه کس لپاره چې د میټرک یا لسمې پاس کړی نو هغه د پاره کې دغه شته خو زمونږ د پاره په افغانستان کې نشته نشته دی او زمونږ سره اتحادیه مشر محترم قاری شفیعالله چې کوم دی د اتحادی سراسری افغانستان مشر دی د وزارت سره هم کوششونه کړي دي خو او دلته په ننګرهار کې زموږ د اتحادی مشر شیخ ظریف صاحب هم کوششونه کړي دي خو تلا تر اوسه پورې کامیاب شوي نه دي او خپل مالی لګښت باندې په دې ځای کې خار کې یو انسټیټیوټ خلاص کړی دی او ځي حاکمان په کې لوړې زده کړې کوي حاکم صاحب تاسو خپل ځان وایي زده کړې مو کړي په دغه وخت ما خو په ګاونډي هیواد پاکستان کې نیشنل کالج فوروغ حکمت نا سند آغسته ده دو کالا فرس نا پاس واقع حکیم صاحب رازی دار اتو ہے چی ده طب ایمانی او ده طب مالجوی ترمائنس تا پیر چا ده دا طب یونانی چی کم ده یا طب سنتی او طب انگریزی دا انگریزی طب دوائیانی چی ڈاکٹری تقا چی کم ده ترمائنس اگر توفیر دار ده
چې طبي یوناني د انسان صحت بنیاد په سلور او اخلاق باندې خېده سلور خلطونه دي چې په اعتدال باندې دا سلور خلطونه چې اعتدال کې وي نو انسان به روغ وي چې هغه عبارت د سفرانه سودانه بلغم او وینه موږ حکیمان د دغه سلور او خلطونو په ذریعه باندې یو بیماری معلومولی شو سفرا په وینه کې ګډه شوه هغې نه سفرایي امراض پیدا کیږي ملریا شوه مرقه شوه دا شوه دغسې سودا ده بلغم دي چې هغې نه سرده او یخني مریضونه پیدا کیږي وینه ده او طبي انګریزي چې کوم دی معالجوي طب چې کوم دی دا دوی د صحت دنیا صرف په وینه باندې ایښی دی وینه کې میکروب دی وینه کې جراثیم دي نور اخواته دغه نشته او هغې دا درې واړه پرېښې دي صرف طبي انګریزي طب چې کوم دی صرف په وینه باندې دی وینه ټیسټ کوه او مثلا وینې د میکروب معلوموي جراثیم معلوموي د هغې نه د امراضو علاج کوي او موږ څلور واړه اخلاق باندې کوو هغه بوټي چې ډېر په افغانستان کې پیدا کیږي او ډېر امراضو ته استفاده کیږي هغه کوم بوټي دی حکیم صاحب زیات بوټي خو مخکې ما درته وویلی چې دلته دغه بهمن سفید او بهمن سرخ د تقوی او د کمردردۍ دوایانو کې زیات استعمالیږي مخکې مې ویلي دا شقاقل چې کوم دی دا ډېر زیات پیدا کیږي او دا زیات استعمالیږي او دلته چې کوم ننګرهار یا د وزیر په غرونو کې دا استخدوس په نوم باندې بوټی پیدا کیږي چې د اعصابو او د دماغو په دوایانو کې استعمالیږي او نور داسې دوایانې چې هغه بار نه راځي بلکل بلکل واقعا ته د سی بیا د ته نشون لري کم دی به تاسو هغه ډېر د نورو ممالکو څخه ځان تر غواړي هغه بوټه کم بوټه ده وزیت استعمال د اریړې شوې علي لجات شو چې شو د انډیا ناراضي خو ما ته ویل چې دا لاهور ته راځي او لاهور نه بیا دلته راځي نور داسې شیان دي مخکې خو به د زعفران بار متراتل د کشمیر نه به راتل انډیان هم به راتل خو بس الحمدلله په افغانستان کې خپل تولید شروع شوی دی نو دا دلته ارزان هم دی او کیفیت یې هم ښه دی او استفاده کیږي ډېره زیاته استفاده کیږي زعفران خو ډېر ښه دی مفید هم دی که نه زعفران خو د ټولې دوایانو مصلح دی بالکل اصلاح راوړي بالکل یو پوښتنه دلته زما په ذهن کې دا وګرځېده دوستانو به هم فکر کوم دغه پوښتنه یې حکیم صاحب ډېری خلک د دغې پودینې نه ډېر استفاده کوي راځئ د دغې په ګټو باندې راسره وغږېږي پودینه چې کومه ده دا عام بازار کې ملاویږي او پودینه په دوه قسمه ده یو باغي ده او یو داسې ځنګلي ده خو دواړو فایدې تقریبا یو شان ته دي نو پودینه چې کوم ده زمونږ په اصطلاح کې دا ته منزج او محلل او قاتل کرم او مسکن درد قاصر ریا د ټولو امراضو ته استعمالیږي خو فایده دا د زیات استعمال د په معدې امراضو لپاره چې د معدې امراض چې کومه دي مثلا ضعف معده سړی معده ضعیفوي دردش کم لري نفخش کم لري خېټه پړسېږي او ضعف اشتها لري اشتها نه وي زړه یې راوچتېږي د دې ټولو امراضو دپاره چې کومه دی دا استعمالېدلی شي او به په دې عمره کا په نسخه مرسته ووایو خیر مهرباني کوم دا اوس یې وایي ښه به یې چې اوس به ووایي ښه دا د هېوادوالو دپاره یو زه یو صدقه جاریه د حکومه چې انشاءالله دې نه فایده واخلي موږ له به هم دعا کوي او ډېره مجرب هغه نسخه ده نو دا پودینه خشک پودینه خشک 50 ګرامه که څوک دا زموږ دغه اوري نو قلم او کاغذ یې راولي ځان سره ولیکي پودینه خشک 50 ګرامه سیادانه موږ پیژنو په دې ډبلوټۍ او په دې کیکونو باندې خلک اچي په بازار کې ملاویږي سیادانه 50 ګرامه فلفل دراز چې دا مرچ دی خو فلفل دراز او پیپلی په نوم باندې بازار کې پنسارینو اتارینو سره ملاویږي دا هم 50 ګرامه دا درې واړه شیان به ښه معده کړي بیا به یې چڼ کړي یو نیم سل ګرامه نبات قندې نبات به معده کړي خو قندې نبات نه وي نو بوره به ورسره معده کړي او دا به ټول مس کړي یو ځای به کړي یوه کاشوغه سحر په مړه یو ماښام په مړه
دا کم امراض چې موږ ذکر کړ زوف معده اشتهای زوف اشتهاوی ریاهی دردونه وی تبخیر معده وی د دې ټول د پاره ان شاء الله کار کوي دا الله پیسې بالکل دا څه چې ډیرای کسان هم دا اوس بخپرونه ګوري هغه به د معدې په درد باندې یخته اوس لکه ورسره ته معدې تکلیف واقع ډیر زیات شوی بالکل نو کوشش کوي دا د څومره وخت لپاره دغه دوا څخه استفاده وکړي بنا په مرض دغه باندې د زیات استعمال شوم څه نقصان نه کوي بې نقصان د وی د ډیر نور مرضونو ته فایده کوي اعصاب او تقویض فارم کوي نو تقریبا چې یو مش استعمال کوي بالکل اوس دغه نه دواګان چې موږ د ډاکټر صاحبانو څخه راغلو راغلو هغه به شپږ میاشتې لا درې میاشتې د مایدې د تکلیف لپاره دوا ورکړي په څنګه پاریس هم وي به تاسو چې کله دغه دواګان ورکوي ډاکټر صاحب که تاسو پاریس وایي چې دغه شین نه پاریس او بعض شیان دي چې هغه د معدې لپاره مضر دي او ضرر رسوي نو د هغې نه پرهیز ورکوو مثلا داسې خام شیان دي هغه به نه استعمالوي زیات او بعضې کلک دغه چې کوم دي د معدې تکلیف لري نو مثلا هغې ته دا زیاته هګۍ استعمال به نه کوي چې دا قبض او ډېرې هضم دي مثلا دا به نه استعمالوي معدې تکلیف لپاره کوم څه احساسوان شیدې څښل ګټور دي او مې دې دغه لپاره شدي خډيري bale چون زه هم ډېر وخت کې چې مې دې تکلیف مې زیات دی دا چې زه اکثر وخت دواګانې خورم د یو میاشتې پنځله شمار سره د پاره خو صحیح خورم په صحیح توګه مګر یو څه مودې د پاره خیم مثلا لاس یا هم پنځه یا شپږ ورځې د پاره متاسفانه چې شپږ ورځې وروسته بیرته په ما یو ټیک کې یو مشکل لاته پیدا کی حکیم صاحب تاسو پام د دوه اصلي اوندا لامل څه کېدای شي زما خپل به احتیاطي کا د دوا کیفیت دا دوا کیفیتونه کمزوري دي دوا غسې دغه نه چخورې نو کار کوي خو دایمي دغه نه کوي ماته ویل چې د انګریزي دوا نه چې کوم دین دا صرف د ویني په ذریعہ باندې مرض معلومه یو ده کوي خو زموږ یوناني طب چې ان شاء الله مش یو نو مش د استعمال شي همدغه نسخه چې ارزان هم ده او اسان هم ده ان شاء الله مش استعمال کړي معده ټول امراض ورکړي خو بیا سید نو حکیم صاحب ما ته دا دوا جوړه کی او نو دا ځان سره ولي که خیر جوړول به لک سخت ایما ته خیر خو حکیم صاحب ته زه ما به حکم دا غره جوړ کی حکیم صاحب راضي په ورسته کې خلکو حکیمی دواګان ته یعنی یونان دواګان ته ډیر رجوع کړي علت څه کیدای شي لومبه علتون خو دې چې دا یو خو مخکې موږ ویلي چې یوناني طب چې دی عوارض جانبي نه لري اوس چې یو سړی انټي بیوټیک وخوري نو یو مرض جوړوي خو څومره وینه په بدن کې وچوي نو خلک دې نه وسخ شوي دي چې عوارض جانبي نه لري او بله دا چې دا یو فطري او مزاجي علاج دی چې موږ ویل چې مزاج سره موافق دی کوم چې د همیشه لپاره کامیاب علاج پاتې شوی دی یوناني طب نو خلک زیات رجوع دي تکي او د ډاکټرانو د پیسونو دي نو ستړي شوي دي او د ټیسټونو نو ستړي شوي دي خلک بیا غینه چې ستړي شي بیا حکیمان بالکل هیله نه داده و سونو چې هغه په هر مسله کې اوسې خصوصا په طب کې کوشش دا وکړي چې خپل مریض ته ډیر توجه وکړي د مریض جیب یا پیسو ته نه چون د انسان حیات ژوند ډیر مهم دی د هر څه نه پیسې هر څه لاس راځي خو که انسان زموږ د لاس نه لاشه بیرته لاس ته راوړل ډیر مشکل ده نو هڅه دا وکړي چې دغه مقدسه دنده کې چې څوک دی خپلې دندې ته احترام ولري او هغه څه چې تاسو فرض دي هغه وکړي دوه جان فکر کوم د خبرونو وخت هم ختم بالکل خبرونو وخت هم پای ته رسیدلې حکیم صاحب له تاسو مننه چې دا وخت مو نه زموږ خبرونو تر هغه غټور معلومات مو له تاسو سره حکیم صاحب په ورسته پیغام برا وخلو تاسو مې راوړئ حکیم صاحب زما پیغام هو حکیمانو ته دا دی چې حکیمان ته پیغام دا دی چې ښه معیاري او باکیفیته دوایي کوشش وکړي بالکل چې ښه دوایې جوړې کړي او بیا په مناسب قیمت خرڅ کړي چې خلک طبي یوناني ته رجوع وکړي او زیات قیمت وانخلي او استفاده ته زیاته وشي ډېره مننه کور مدانه کوم څه چرغه تاسو نه مننه چې کوم تاسو نه مننه کور مدان خپل ټول درنو لیدونکو نه نړۍ مننه کوم چې تر دې دا مې را سره ملتیا وکړه او خپل تخنیکی هم کارونه نړۍ مننه کوم خپل همکارانه مننه کوم چې تر دې دا مې را سره ول تر بیا چې تاسو درنه حضور تاسو ته هم تاسو په سختن تلاش پرم دی سلوړ افغانستان په هیله پاتورس مونږ یک